السلام عليكم، ويلكم تو فويس اوف صالحانا بيجنا. يوزر بيا مجا توسط لايف مجا دي مجر بازور كامب تشيكوم يونيورسيتي تا مخامخ مدرسه دا غيتا رغليو ملګرو څنګه چې تاسو تفاته دا چې دلته کې مجا مخ کې اپیل کړو بکه دا موږ په خپل پیج باندې پوسټونه ویر کړیو، ویډیو هم کړی وو چې لکه دغه سه مدرسه دا موږ د زولزه کومه انجینیرینګ یونیورسيټي دا اګریکلچر هغه ته مخامخ مدرسه جوړیږي روانه ده. دغه اوس هم کور لکه لګی دی. بهر حال موږ د سیمټو هغه کړو چې دلته کې سیمټو لکه کمه کوللو، نو دی وخت کې موږ سیمټ چې کوم ملګرو موږ سره تعاون کړی دی ورونو عزیزانو آغا سیمٹ مجا رور سو دا غدی توسی وینه لایف او توسو ٹھولو چاچه مدد کرده ده او رون و عزیزانو ٹھولو تا دی اللہ عجر ویر کی و اللہ دی مجا ندغا سی شک و رون تو پیک رو که چی مجا دغا ست کجاری زینو کی اخپلی سی و لگو او ملگرو دغا سیمٹ و جکسن مجا رو استو دینا مخ کی لگا سیمٹ او اوس په تاسو ته مویا دلته د کورم وشي چې څومره لکه کور دی شوی دی او لکه امید لرو چې د پوست په لستر او انشاءالله په دې بروبارې شي ور تاسو ته مویا د کور شي له ژونې بیا دلته کې مویا سره نو زیم صاحب هم دی هغه به تاسو ته دې مدرسې په بورا کې چې څنګه لکه دې ضروریات دي هغې مطابق په تاسو ته خپلې خبرې وکړي او تاسو سره به هغه شیر کړي. ملګرو څوک چې هم دې وخت کې دا ویډیو ګوري نو ملګرو ورونو سره ټولو سره یې شیر کړئ چې دې کې ټول دې موږ هغه ورونه وویني څوک چې دغسې لکه مدرسې کور دی زولزه اګریکلچر چې کومه یونیورسيټي ده هغې ته مخامخ هغې کې د پلسترو کار شروع دی او دغه سیمټ ورته موږ تاسو ته وشي دې کې دې نه پیسته به دې اټکور هم کوي خو لکه بهرحال د سیمټو اوس پلستر به انشاءالله د دې سیمټو سره اوس چې موږ یې راوړلو دې سره به انشاءالله هغه امید لرو چې هغه به پوره شي. دا پلسترو کور لګی دی خو سیمټ به سه بهرحال موږ ورته برابر کړو انشاءالله پلستر یې به سار ته ورسېدو. هغه مدرسه ده ملګرو تاسو ووینئ لایف ملګرو سره یې شیر کړي. چراټ پښتون سلام بر برادر ورک از لوکینګ ګوډ مننه ورور. دا هغه مدرسه ده وګورئ تاسو په خپله لایف انشاءالله دی الله په پازه سره تاسو ملګرو عزیزانو په تاون سره و انشاءالله دا به الله پاک په سار ته رسوي او الله دې تاسو ټولو ملګرو عزیزانو ورونو ته اجر ویر کی چا چې په دې کې څه قسمه مدد کړی که هغه دې مولي دی او که هغه دې څه قسمه مدد ته چې مټیریل دی الله دې تاسو ټولو ته ورونو ته اجر ډېر کړي. دغه مدرسه ده وګورئ ملګرو چې دې کې هغه پلستر لګیا دی خو موږ یو ته هغه سیمټ مټیریل پوره کړلو پلستر وګوره ملګرو بل سایډ دی تاسو ته موږ دا ټول شریو ملګرو سره یې شیر کړئ چې دې کې موږ دا ټول ورونه یې وویني څوک چې په دې کې څه قسمه تعاون کول غواړي دې نه پیسته به انشاءالله دا هاډکور شروع کیږي کوم چې د مځکې پارش وته یې پارش کار به شروع کیږي خو انشاءالله دا پلسترو ته موږ چې کوم اپیل کړی او پلسترو دی پوره سیمټو دی پوره نو هغه کور چې کوم دی د الله په پازه سره هغه سیمټ یې تاسو ورونو مسافر و عزیزانو په تعاون سره کلیوالاو هغه الله په هغه سیمټو ته دې ته پوره کړو. نو دا هغه مدرسه ده ملګرو تاسو ته موږ لایف شیو دې وخت کې زولزه موږ د علاقه زولزه جلازی هغې اګریکلچر یونیورسيټي ته مخامخ دا مدرسه روانه ده. دا ملګرو تاسو وګورئ دې باندې چې کوم پلسترو سیمټو د پاره موږ مټیریل د شګې د پاره موږ هغه کړی نو هغه مول موږ راورسوو دې ته اوس چې کوم دی انشاءالله دې نه پیسته به دا پلستر چې کمپلیټ شي انشاءالله دې نه پیسته به دلته کې دا اټکور کوي د اټکور د پاره به انشاءالله موږ تاسو ته ټولو ته ملګرو ته به دغه ډېر کوو چې کنې څوک هم داسې څه قسمه دې کې امداد کول غواړي نو بقاعده موږ سره په دې پیج باندې ایډمین سره تاسو موږ سره رابطه کول شي کانټیکټ کول شي. دې وخت کې موږ تاسو نظیم صاحب سره تاسو ته هغه
خپل دی مدرسې بورا کې وی چې سمره دلته کې امداد شوه دا ټول ملګرو ته بوغه او کی او شکریا بو کی او ډیره مننه الله دی موږ تاسو ټول نه دغه سي صدقه جاریه کورونا چې کوم وی الله دی موږ ټول ته دغه سي تو پی کرو کې چې دغه سي کورونا مدد وکړو نظیم صاحب سره دی وخت کې تاسو ټول لایف ملګرو مسافرو ډیره مننه تاسو ټول دا وته تاسو ټول ته وی چې کنه کې مزید نور اٹکور دی پورا څنګه څنګه هغه دی السلام علیکم نذیر صاحب څنګه څنګه خیر خیر ټول مېرمنه وای صاحب سره خانه پېژ دی وخت ما لایف ته او تاسو مسافر ټول ویني عزیزان دی کې څنګه چې مو مخ کې سیمټو اپډیټ ویر کړه او هغه مو ویر کړه او یو اپیل مو کړه او چې سیمټو سمره را ورسېدو دلته کې مزید سمره لګا دینه پېستو نو بس ته په خپل مخالف فلم ورته جوړ کوار څه دی صحیح امه اندازې مطابق سیمټ چکم دی تیار راغلی دی دین علاوه به یو 40 بوره نور لګي اندازا نه دا صحیح او نور چکم لاندې هم ځکه فرش مرسته نو هغه په لږ غو نور کېدل شي او 20 سو لګي صحیح خو ان شاء الله دا 40 بوره چې روشي کنه نه موږ به سه پرشنو ذات پلاستر خو مکمل بش ان شاء الله صحیح او نور که فرض کړي دي سوک شوکین وی او کما کون غوړی سوک او خیراتی پیسې ور کون غوړی نو دا څنګه تاسو په دې فلم کې ویلو غواره دروازې مروازې ار څه فریمونه لګیدلې صرف دروازې پکې او کړکې پکې جوړې نه دي صرف نو دا پکې خامخو بلګون غوړې دي نه علاوه بجلی فټینګ وکون غوړې او دغه څه غسل خونو کې یو بو فټینګ کون غوړې نو اوس خو ډیر هغه ده خو فلال چون کې پلاستر شروع دي نو د پلاستر لپاره ضرورت څه دي نو هغه سیمټ او د شګه ده شګه مو سره ډیر ده او سیمټ صرف کمې ده نو سیمټ ان شاء الله دا او چې اوس کوم رولو سیمټ دا تاسو وګلی دو ان شاء الله دې سره به سیمټ هم پوره شي صحیح او ان شاء الله بس تاسو کوشش وکور دې تاسو همت وکور دې او چې چا ځنه نو سو خلاص سره ستن غوړې هغه و بس ان شاء الله ډیره مهرباني صحیح ده ډیره مننه ملګرو تاسو وینئ دی وخت کې موږ لایف یو موږ زولزه جلوزی نه اګریکلچر یونیورسيټي ته کوم مخ مدرسه باندې کار لګای دی هغه تاسو ته موږ لایف شیو او موږ شیو دی وخت کې تاسو ته موږ دې بار نه دی مناظر شیو ملګرو سره دو شیر کې جیات سلام ټو ال مای فرند مننه خان پلم راک کې سلامونه او سپیشل سلام د زجیت مننه اوس ټول مننه ملګرو دې سند پلاستر شروع دی او دا سی ان شاء الله هغه پلاسی اثر ته ان شاء الله اوسې مرتي امید لرو چې ان شاء الله دی الله په فضل سره دا به کار به ان شاء الله وشي دې سار نه پلاستر شروع دی هغه سی سار ته ان شاء الله راشي بار نه مو یو تاسو ته دې مناظر شي مدرسہ دا ملګرو اے جلوزے اے موږ اے جلوزی اګریکلچر یونیورسيټ خو مخ دغه مدرسہ دا ملګرو چې دې کې کور لګا دے او تاسو ته څنګه نظم سے پخپل هو چې کنه دغه سی موږ لکه دغه ضرورت ته تقریبا چې کوم دې موږ سره مټیریال نور شګه برابر ده او پلاستر او سیمټ کو ان شاء الله برابر شي خو اټکور دی پوره تقریبا ان شاء الله زم سب څنګه وي تقریبا دغه 40 دغه سی بوله بوله کا دغه لون دی اټکور دی پوره دغه سی هغه وشي کمیو کی غنی نور ان شاء الله دلا پاز سره او بیا چې څنګه دی کی دروازې دی دا فټینګ دغه سی کورونه ان شاء الله بیا بو دی الله په پاز سره ودل تک یو مدرسه ان شاء الله تکمیل مکمل بشي ها بوت خټک الله دې جنتونه ورکی چې سو پکې امداد کوي مننه اورور ډیره مننه خان سلام ټول مننه اورور ډیره مننه ملګرو تاسو ته مو یلا فشل لو دا غدې موږ جلوزه اګریکلچر یونیورسيټي ته مو خبر مدرسه ډیره مننه تاسو ټول ملګرو عزیزانو مسافرو چالیس بورے ڈیرا مانا ٹولو اللہ تھا دیر کی او مو یاد خپل پېچ کوم دې کوشش دغه دې چې دغه سي تاسو ته دغه سي کورونا نه خپل نه غوښیو
او ملګرو سره دا ویډیو شیر کې او ډیر مننه الله دې تاسو ټول ته اجر دې کې دی وخت کې ملګری ټلیفون راولو چې اچانیس ګوره سیمټ پو تازه دروستم او ډیر مننه تاسو ټول ورونو استاد پاسنګ یو څه سټمبر چټي کوي دا خیره چټي او چټي هو بس یو ګنټه یې مکار کو کوانه مو علي کوي نو بدا ان شاء الله پلاستر دی ان شاء الله دی بو څومره وخت نور وادي دا رسی دا ټول دا پلاستر بو کمپلیټ شي درې هفته کې به تقریبا دا استاد سره ټیګه دا بل دا کوشش کوي چې استاد کوشش کوي چې دا سره پلاستر وکړي چې برابر ان شاء الله الله کوړ کارا چې ما یې زړه تا پردا ان شاء الله پینل ډیر مننه استاد بس دا غدي ملګرو تاسو ټول ته مو الله فغا وشي ډیر مننه ملګرو تاسو ټول عزیزانو ملګرو سره دا پیچ شیر کے او دو ویڈیو چکم دے دوم شیر کے او اللہ دی مجھے ٹھولو تا توپک مدد کولو توپک رو کی بس آغا سیمٹو نظیم سب چسنگی اوست اوستا ہوئے نو آغا چاٹری پون رو والو ملگری اللہ دی ٹھولو ملگرو تا آجر ویر کی دروازو مروزو دی پارا کس چاستان کون غوڑے کا نا آغا دی پارا دروازو پیٹنگ او دروازو فیٹنگ دی پارا او نور میا سرا مٹیریل شگشتا دی آٹ کور دی پارا او سیمټم شتا دی نو بس صرف دی کې ان شاء الله دی الله په پاز سره تاسو په تاون سره دی کې صرف دی هغه دروازو گیټونو هغه شوی دی نه چوکټونه لګیدلې دي هغه گیټونه اور چې کوم دی پیټینګ بس صرف دغه کوډوا کورونه پکې ضرورت ته نو سو کم څه قسمه مو یا تر تاون کول غوړې نو ملګرو دی پیچ سره مو یا سره تاسو ان باکس کول شي وایس اپ سره خانه پیچ کې او دا مو ما چې کوم دی تاسو دی خپل اپډیټ ډیر کړو ډیر مننه ملګرو تاسو ټولو دو الله تاسو ټولو ته اجر دیر کې او دو چې کوم دی موږ زلوزه اګریکلچر یونیورسيټه مخامخ مدرسه ده او ډیره مننه والسلام.